السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى لدي مبارك دوري بينزم در شروكو، والله سبحانه وتعالى دي منغا بقرآن الكريم بني بوهكي، والله سبحانه وتعالى دي منغا أهل القرآن وغرزي باخرني درس كي منغا دا سورة الفاتحة ابتداء كريوة أو باز خبيتي دا سورة الفاتحة سر التعلق ساتي أغا منغا بيان كريوة. أول بدء سورة الفاتحة تلاوتك لو ترجمه بيومك باقي خبرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. طول ده كمال صفتنا خاص الله لردي چه پالون که ده طول عالم ده الرحمن عام مهربان ده الرحيم خاص رحم كون که ده مالك يوم الدين اختيار من دورزي ده جزا ده إياك نعبد خاستا بندك ومنجا وإياك نستعين أو خاستا نمرست وارو اهدنا الصراط المستقيم أخي منت لارانيغا صراط الذين أنعمت عليهم لا دا کسانو چه نعمت کرده تا پاوی بانی غیر المغضوب علیهم نا غا کسان چه غزب کرشو ده پاوی وللطالین او نبی لاردی. دا سورة الفاتحة فزائل اغما پورنی درس کے بیان کڑیو سے تقریباً لس فضائل چاہا پا دی خبر بانی دلالت کی چی دا دیر یو عظیم صورت، بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو حدیث کی ویلی دو اغمانگا پورن اغا حدیث بیان کو تفصیلن چاہا امام بخاری راوڑے دے او باغی کی داری چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی طویل اعلمنک سورة ہی اعظم السوری فی القرآن تا تا بزدی سی سورت خیمہ چا غب دی سورتونو کی اچت سورت تو عظیم او بیوت سورت الفاتحہ و خو دا فزیلتنا بعد دا سورت الفاتحی نمون لرازو دا سورة الفاتحی دیر زیاد نمونه دی باز علماء سرپاس شل نمونه ذکر کری سرپاس شل نمونه دا سورة الفاتحی دی دا خبره چی کل دیوشی نمونه دیری نو دلالت دا غیب عزت بانی کئی و دا غیب عظمت بانی. دا سورة الفاتحی مشهور نمخو آغا الفاتحة یا فاتحة الكتاب او پا روایت کی لازید ابو حریر دیان روایت تے پس صحیح بخاری کشتی رسول سموی ہی ام القرآن و ہی فاتحة الكتاب
وهي السبع المثاني من بديك رسول الله خوازه ويتي دا فاتحة الكتاب إن القرآن افتتاح بدي سورة سركي إذا كديت سورة الفاتحة وي. أو دائما مشهور نوم دي أو عام مسلماني بدين مسربي جني سورة الفاتحة سورة الفاتحة وتبدي وزك جدي سر افتتاح كي جدسة دا القرآن أو دي سر افتتاح كي جدا مانزا دي سر افتتاح كي جدا تفسير دا ترجمة لو بركتي سورة تاو پرون ما تاسو تدا حكمت بيان كرو كيو سلي دا تبوسو كي چولي دا لن سورة تا قرآن پاولا كراغ دا دينا بار اگد سورة تنين دا غي جواب داري چا الله پاولا كي لن سورة دينا پار روڑو چي دا نفسونا معلن شي دي قرآن پاولا كي لن سورة تدو بيب سورة بقرة شروع كي او پلی کلو کیم دا مخ کی رازی کی اس لئے لکی قرآن نو دا بمخ کی ہوئے پا تعلیم کی پا منزل کی پا ہر سکی دا واللہ سی او بعض علماء اوزی کچی دا ولنے سورت نازل شوئے پا دی سر افتتاح دا وحی شوئے دا خو آغا قول کم زور دے سندن پا دی وانی سی دلیل نشتی چی اولنے سورت دا نازل شوئے دویم نم ام الكتاب أو أم القرآن أم الكتاب أم القرآن دوار نمون يوزم ذكر كوليش أو دوار جدا جدا أمتي أو حديث مخ كتير شو چه هي أم القرآن أو پا ديوة أم ولكي دا أم چه دينا مور تاوي بارا بيك او مور تا بچه واپس کی من قرآن طول معنی اغدی سورت تا واپس کی او دغشان ام ور تا با دیمو ایزکی چی دا دا دی طول سورتونو نمخ کی سورت او دا نور روس تا سورتونو پا دی پسی دی بیا او عرب دا جنگ پا دوران کی چکم جندنی وی کی اغیتم ام وی ذکر چیزی جنده را طول نسی مخ کی دلخکر پسی شاتی ذکر دیتا ام القرآن وی دریم نم القرآن العظیم یوازی دی شرف تیو گر دی نم دی القرآن العظیم لین دی سورت نم دی قرآن حدیث کی در از امام احمد بن حنبل رحمه اللہ رولا پا نور کتابونو کمشتی رسول سموی وهي القرآن العظيم سلام يجد أخو سورة الفاتحة سورة الفاتحة تقول القرآن وي وجد أخي داري كده القرآن طولي معني أغبى ديك برتي ده قرآن عظيم شو سلورم نم السبع المثاني السبع المثاني أغوى آيتنا كي باربار ويليكي ده خبر الله بسورة الحجر كي كرده ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم والقرآن العظيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم الله ما تلا آغا وآيتنا در كريدي تاغا باربار ولكي باربار ولكي بتلاوتكي بمانزكي هرزكي ولكي بعض علماء يقول لك هو آداب دي وده خبر لك لري ده أو وزير خبر ده چه السبع المثاني سبع وتبدي وزيك چه ديك سويتون دي هو المثاني باربار الوستلايكي ده بينزمنم الوافية أو ده دي مطلب سفيان بن عيينة رحمه الله بوي وده دي ده نم بديده زيك چه دا قرآن دا معنونا دا سورة كافية دا طولنا اش باقم نوم الكافية الكافية وطبا ديوه ازكا چه طول قرآن پا بدل كي دا سورة كافية دا پا منزكي او طول قرآن دا دي سورة پا بدل كي كافية نره دام دا دي فزيلت
لكوش سلام بما انزو دريت سبحانك اللهم وي او بي شروك لدى سورة البقرين او سورة الناس بوري قرآن ختم كده منزوشو ناشي او يسلي السرب سورة الفاتحة بما انزكي النور يو آياتي بسيم ونوي يو حرفي ونوي مدى منزوشو كوانا شو دوشو ومنم دديد الكنز خزانة أتم نم الأساس زكاة دا أساس وبنياد دي دا قرآن أولاني سورة نهم نم الحمد حمدنا زي ديك حمد ولا شيء لسم نم الشكر يو لسم نم النور دو لسم نم الشفاء بديك شفاء دا فرون من سلاغا حديث تير شيء زين كم ديك ندي أبو سعيد خضر عن رواية شو أيو كس دم واتشو ولا ولا أكس الشفاء ورك بروم تير شو الديار لسمنهم الرقية دم دم ده حديث كي دليل لي الرقية سؤال لسم الشافية شفاء بكيدا دزرونو دبدنونو باللسمنهم الصلاة منز بروم من سلغة حديث تير شو كان يادت أستاذ قسمت الصلاة بيني وبين عبدي من دغزك سورة الفاتحية اللوت الصلاة ولي ندى يصون منا إياد ساتي إذا انسر بلا غينا بعد دي سورة موزو سدا بديك علماء ومفسرين وقدي وقدي خبرك إذا كنت دير ناشنا موزو دي سورة أهم مقصدنا في القرآن كم دي غطول بدي جبان شيء توحيد عبادة هداية بإيمان بني مزبوط والي ترشو متونو قسي دلا حقوق ده مخلوق ضرورة خالقته ده خالق وده مخلوق بمنسك رابطة ده طول مسألة بدي كي بين شوي قرآن باقي تكمل تفصيل له أو دلت سده لن مجمل خبري شيء لكن زي فايدة تبينه سورة الفاتحة شيء من هو نبايك من دوا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ناغ كسان چه غزب بكرشه ده سوك تي يهود دي او ناغ كسان چه گمراه دي ده سوك تي نصارا والتفصيل تاتا با کمزي كي كي ويا مؤمنة راشا والتفصيل ده يهودانو بسورة بقرة كي وارا بيانا غينا با التفصيل ده نصرانيانو بسورة العمران كي وارا سنگ يهودانو بان غزب كرشه ده غب بسورة بقرة كي بان شوه او سنگ نصرانیان بیلارا او گمراه خلقو اغا بسورة العمران کی بین شوئی دیدم چیز سوچ کرے چولے سورة بقرہ دی بسیر آلہ بے سورة العمران نو پدی یو سورة کی تفصیل دی یہود دی و پدی بل سورة کی تفصیل دی نصارا دی نو دی که غلن دی خبری طولی دی تفصیل بیادا باقی قرآن دی دی توحید موضوع بکی طول نغٹا موضوع دی اور توحید درے ونا اقسام پدی کی دی التوحيد ده موضوع إزدك إذا توحيد سر محبت ساتي ده مؤمن غير شان دايش إذا الله دي يوالي سر محبتك ده توحيد سر وبين غير بعد الرسول صلى الله عليه وسلم سر دير عوام دي سيجا غا ده توحيد ده موضوع التنج ما لسه توحيد أو شرك أو توحيد أو شرك ده بنياد ده تسند دين التنجي أو الرسول صلى الله عليه وسلم جي وفات کی دو پا کم ٹیم کی چیتے ساواتا پا آگا ٹیم کی دا خبر اکڑا ویلعن اللہ الیہود والنصارا دا اللہ لعنتی پا یہود و پساراو بان ولی ویزا کی چیتے پیغمبرانو دا قبرونو نے جمعتون جو کری دیزی آگیتا سجدی لگے والتا منزونا کی دا توحید مسئلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زنکدن کیم ندے ارہ کرے او چی ویسی منگ چرتا کلنا کلے بینکو من کلے توحید حق ادا کرے که کرنا کرنا بیان کنید اباس سرطونا کرنید بیان توحید مسئلہ شروع کرنید توحید خو بنیاد دا دی
قرآن افتتاح غير توحيد سركي سنك تتزام ببرواكي زب قرآن ويم زب تفسير ويم زب ترجمة ويم زب حديثون ويم خو توحيد ما نزال نبوكم ناشنا خبرك قرآن خود دي دريسي دريسي دي توحيد عبادة ترشو أمتونو دا پیغمبرانو قيسي بس قرآن طول بدريسو كي تقسيم دي عقيدة جاغ توحيد دي أو دويم أحكام وعبادات أو دريم سدي قيسي نبديك دري قسم توحيد ذكر شوية توحيد الوهية او توحيد ربوبية او توحيد اسماء وصفات مسألة توحيد ده مسألة علماء وصلوا بتعلق ساتنا ده عالم وجاهل بودا وزوان خزا او سري روغ بدن ولو بيمار معذور او غير معذور طول دي مسألة حاجت لري ده الله توحيد بسو قسم ده بدري زبا قول الدرس باخره كن انت بوسنا كوم ده الله توحيد بدري قسم ده توحيد الوهيات توحيد ربوبيات توحيد اسماء وصفات او ده درين وانا توحيدون بدي سورة فاتحة كشتي يسرى يقول بما بوك تدا ويست توحيد الوهية دي توي الله يوازي قنل بعباداتك يعني دي عباداته حق دار سوك دي يو الله سبحانه وتعالى دي توحيد الوهية توي توحيد ربوبية ستوي الله يوازي قنل دا الله بكارونوك دا الله كارونا بيدايش تدبير نظام چلول رزق وركول دا طول كارونا سوك كي الله فديك يوازي قنل دا توحيد ربوبية توحيد اسماء وصفات الله بنمون وصفاتون كي يوازي قنل او الله لاغ نمون ثابت ولكم چي دا الله دي او اغ صفات ثابت ولكم چي دا الله دي او كم چي دا الله ندي اغا دا الله ننفي كول دي دا توحيد اسماء وصفات وي او دا مكي مشركانو دا توحيد ربوبيت منو چنن سبايم دير خلق ماني دا مكي مشركانو مخي برايش الله ويدا دوين تبوسوكا چیز مکا عثمان چا پیدا کری نو دوی بس ہوئی اللہ پیدا کری تاسو چا پیدا کری دوی بس ہوئی اللہ رزق سوک در کئی اللہ تدبیر سوک چلی اللہ نو بیا اولی کافران تی کافران پا دیدی چی ما سوئی توحید ربوبیت اللہ یوازی گنل دا اللہ پا کارونو کی توحید الوحیت اللہ یوازی گنل پا بندگی کی دا مسئلہ و باغو کی نن سبا دا باز دی خبر لے زور ور کرے اسمانون اللہ پیدا کری زمک اللہ پیدا کری غرون اللہ پیدا کری منو دا خبر او کافران امنی چا اللہ پیدا کری اصل نقطی لراشا وکم کچی طول جاخر روان دا وغدا چی بندگی با یوازی دا یو اللہ کی توحید و الوحیت اوز دی قبرون تی جلا کم پراتری اتاسو جلا ویڈیوگانی گوری پا پیس بوک کے و پا یوٹیوب کے و دا سجدے لگی دی انسانانو تا او دی قبرون تا دوی توحید ربوبیت منی کنه منی منی پا دوی که یو کسون دیسی نیشتی چاگه داوی چیز مک عثمانون ما پیدا کری پا دوی که یو کسون دیسی نوی چی دا دنیا نظام و تدبیر دا زکومه پا دوی که یو کسون دا نوی چی مرگ و جون زور کومه نه مشکل داده چی دوی خدا منی خدا اللہ پا عبادت کے دا معبود باطل معبود دا اللہ سر شرک کرده نو توحید و الوحیت نمانی او بنیادی توحید چی داغی دا پارا پیغمبران راغلی دا غکم یو دے الوحیت نو غٹ جاخا دا گمراہ خلق سر زمانگ روانا دا پا دو اقسامو کی کم کم الوحیت اسماء و صفات او دا اللہ خاص صفت تے چا اللہ دا کار کئی بس اللہ کئی بل سوکے نشی کوئی پا دیکی زمان جگہ روانا دا خلقو سا دا اللہ خاص نم دے دا صرف دا اللہ دے یا دا اللہ اللہ ویزا دیسی کوما دوی نا اللہ دیسی نکی پا دیکی زمان جگہ روانا چا اللہ ویزا کوما تسنگ ویزا اللہ نک نیسلوی چی دا ما تثابیت کتا خوی چی دا پا سور فاتحہ کی دی او پا سور فاتحہ
فاتح كي بس دي اللي بس الحمد لله فدي الله نمكي توحيد ولوهيته زي كي الله نم غستشي إله ندي أو إله معبود توي تي يوازي بندقي بدي شاكي دا الله دلت توحيد ولوهية راغي بيامخي سيدي الحمد لله رب العالمين توحيد ربوبية رب العالمين رب دي بيامخي الرحمن الرحيم توحيد أسماء وصفات دا بدي كراغي خب أغتيم كي غطة مسألة توحيد دا آخرت دا مسألة موا الله بكي ديتم إشارة كده دا مالك يوم الدين مشركان وغطة جاخا أغب توحيد توحيد ولوهيت كده إياك نعبد وإياك نستعين مسألة ختمة شو مسألة دا پیغمبران ونبوت ثابتة وال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم دا پیغمبران دي أو نور تفصيل مخكرة روان دي پا غطيم كي چه كم غط خلقو چه خلقو أغوية دا علم پا نظر كتو أغسوكو يهود و نصارى اللہ دا أغوية تذكروا كغير المغضوب عليهم ولا الضالين اسي دا سورت گوره پا ظاهرة كي دي سخكاري جو اوڑكي سورت تا وائي تنه ما تصوي كان دا طول قرآن پا دي سورت كي ره او زرد دا خبر تحدثا بالنعمة كوما دا اللہ بفضل و تنفیق سرا كما تدا يرى نوية جدا قرآن ختم والوالي او وقت لك دي نو پا دي يو سورت تلزب مياشت و مياشت درسونا كوالاشم پا مياشت و مياشت او چه کل دي سورت کی سرے مخي ترواني ندا زرد ارستاني آیت سر پاتي کی جي دي که دا مسئلة چه ارمان بیان کرده میو دا با او را طول چه بیانه بیا خبر دیر اوگ دي لیکن جی طول قرآن پا دی کی پروت تھی اللہ سبحانه وتعالی دی پی منگ پوکی بیاد آغین بعد دا سورت مکی دی او کم مدنی مکی او مدنی مسئلہ خو منگ سر کل تیرہ شئی دا پرون تیرہ شو نو انشاءاللہ دیر لیرے نیرہ پوک بای پی اخو یہ سورت بعد مدنی گیری اس خو بتایا دی کن مکی او مدنی پرون منگ بیان کرو دا سورت مکی دے و کم مدنی پا دی کی اختلاف تے خراجح قول دا دے و مضبوط چی دا مکی دے او با قرآنو کیم دیتا مکی لی کلی سورت الفاتحہ وہی مکیہ او دلیل پر سلے چی دا مکی دے اللہ وی ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم اے پیغمبر ما تعالی و آیتون در کری دے ندا پا سورة الحجر کی دے و سورة الحجر سدے مکی دے کم دنی مکی دے او دا آیت باغی کی دے او صحیح حدیثون ندا خبر ثابت دا صحابہ کرام و تفسیر لکا عبی بن کعب ابو سعید ابو حریرہ علی بن ابی طالب رضا دا غطول دا قول لچنا سدے دا مکی دے عمر بن خطاب عبداللہ بن مسعود ابو حریرہ رضی اللہ عنہ مجمعین او دا خبر چی دا مدنی سورت تے دا کمزوری دا خب باز علماء سوئی او دا مکیم دے او دا مدنیم دے او دا کمزوری خبر ہے او دیس دلیل نیشتی خب باز علماء سوئی او نیم پا مکہ کی نازل شوی دے او نیم پا مدینہ کی پا دیم سے دلیل نیشتی نو صحیح خبر دا رچی دا سورت سرے دا مکی سورت تے اللہ سبحانہ وتعالی لے بمک پوکی دینا مخی چیزا دا سورت تا تفصیل شروع کما دا دی سورت تا نازلی دو خبر ما تا اس تا پرون کردیو چلا سنگ نازل شد و بیاید تمام چلا ازلم را تازش صحیح مسلم اگا حدیث ما بیان کردیو عبداللہ ابن عباس ہوئی چی بینما جبریل قاعدون عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل ناسو لچا سر دا رسول سم پخواکی و دا اسمان دا طرف نے یہ آواز واردو چغار دا اسمان تا اوکتو بے رسول سم تویوی دا دیسی دروازنن دا اسمان کولاوشو چی مخ کنن دا کولاوشو او پا غیبان یو ملک راکوشو پا ملائکو کی چی دیسی ملک چی تا دا زمکی تا پا جون کنن دا راکوشو نا اول پر دروازه کولاوشو اول پر دا ملک راگه او چی راگه نو رسول سلم لے سور فاتحہ راولا نور قرآن طول جبریل علیہ السلام راولا
او دا الله دغه ملک په واسطه باندې سوره فاتحه دی دنیا ته دی دنیا ته راکوزه کړی ده. دام دلیل لري دی په شرف باندې چې دی سورت لپاره الله سبحانه وتعالى یو خاص ملک راکوز کړی و دې ځمکې ته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بنانسم بالله من الشيطان الرجيم ده شيطان رتلي شوينا دي تبار بك استعاذة وي صوته وي استعاذة بنانوا القرآن كان لنا خبرك لي فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. اي پیغمبرك كلمه القران و نو پناوني سبچا پوری پلا پوری الله بدل امان درك مطلب اداري لن مطلب اداري يعني تجي قران شروع كده دي وين استا مطلب داشو چیز پناني سم پلا پوری امان غالم د الله نه امان غالم د چانا دا الله نه چې ما وساتي د شیطان نه او په دې کې دنه فایده هغه ده او موږ به کوشش کوو چې هر آیت کې یو تدبر او سوچ وکړو په دې استعاده کې چې سوچ وکړي دلیل لري په دې کې دنه چې انسان الله ته حاجت لري او انسان کمزوری او ځکه الله څه وایي يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله تاسو طول غريب أنا إلى الله بمخك طول محتاج ومن قال لا تمحتاج زكا هو من قوي يا الله من ساتد سنة ده شيطان ده مخبل زور نشت إنسان كم زور يدي ضرورت لري الله تا که دنیاوی فایده غواړي که د آخرت غواړي که نقصان لري کول غواړي او په دې کې دا فایده چې الله قادر دی په هر کار باندې د نقصان لري کولی شي تانه فایده در کولی شي تاله او دا کار صرف او صرف د چا دی د رب العالمین دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کې دا دا اولیاء الله پلاس کی دانش دی دا خاصیت یکی واجز رب العالمین دی ویمسسک اللہ بدر فلا کاشف له الا هو ویمسسک بخیر فهو على كل شيء قدیر کشر دا ترا ورسی دا اللہ ننوی بلسوک نیشی لری کولا او چا اللہ خیر در کیسوک منا کولا نیشی خاص شیطان ذکر شو چا اللہ ما ساتر شیطان او شیطان دا تکی دا شطانه ناغسته شویده شطانه او شطانه مطلب ده بعوده لری که ده نو دا شیطان لری شویده ده سنه دا اللہ دا رحمتنا او شیطان لری شویده دا اللہ دا دیننا تکی دا شیطان ویلکی او دا زمان غرد دشمن ده اللہ پا قرآن که دا خبر کرده انهو لکم عدو و مبین غرد دشمن زمان غرد دا شیطان ده بیدا فائدہ ہے دس آتے چی شیطانہ طول پیریان دی یہ باز اپسر کی دائدہ کسی چی دا شیطان بجودائی پیرے بجودائی نا دا طول اصل دا دوی سے دے دا پیریان دی ابلیس شیطانہ طول دا پیریان دی بیدا پیدا پیریانو کی جسو کافیری ناغت اسے ویلے کی شیطان ببلزی کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر کری دا او دا شیطان اگر خبر منتبین کرده قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم یا اللہ تازوش حللم دا جنتنا تازوش حللم دا اسمانونا دا فائده دا ساتی اما رزین ما خبر اوت و نی غلار کی خواہ فائدہ بیدلتا دا دا چی ہم دا نی غلار دا کل جیتا پا دیر وانی گیتا تو مشکلات دیر رازی او نی غلار دا سر قرآن و حدیث لارا غی تفصیل مخکر روان دا
ثم لآتينهم من بين أيديهم ويا لذا مخنا بولا رازم ومن خلفهم لشان بولم رازم وعن أيمانهم وعن شمائلهم خيت رب ممرازم نقسنا ممرازم بطر في ذكرناكو لحكمة ما توصب عام ودرسوني كمان كده دبرنا الله رحمت نازلي وحي نازلي نبدأ غزي ما ندوسنا رأس غزي بيسوي ولا تجد أكثرهم شاكين أو يلا زب كوششكم شي دير بندقان ستا شكر دانك وده زب غير دشمن دي حاصل دي استعازي غداري د یو شینه تختیده دیسی طرف ته چې تا بج کړي دغه شینه نو موږ وتختیدو د شیطان نه او دغه د وسوسو نه د چا طرف ته د الله طرف ته او الله قادر دی په دې باندې چې تا بج کړي ځکه دا خبره یاده ساتي چې استعاذه بغیر الله د شرک دی وانه کان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن دی په تفسیر کې علماو دا خبره کړې ده چې د انسانانو بسیجل کو چې کله به یو علاقې ته ورلو دا مشرکان اول ته به یریدو نو بیا به سوی نعوذ بعظیم هذا الوادی موږ پناه غواړو د دې وادی هغه مشر پورې او هغه به څوک د پیریان یو مشر به نو دا شرک دی نو چې استعاذه کله ته وکړې نو تاته به فایده دا میلاویږي توس دا قرآن شروع کی کنا نو قرآن چی تا شروع کی دا دی دا پار دا زل خالی پا کار دی دیکن چی زل خالی نی تا با قرآن نپوئی گی نو تاو یا اللہ شیطان نمی ساتان و اللہ شیطان و شروع نو سا زل سا شو اگ خالی شو تیار دی قرآن تا دوی مفایده تا چی دا تلاوت شروع کی نو شیطان با کوشش کئی چی تا مصروف کی سا ذہن بل طرف تا واری تا لخوب را ولی پتا کی سستی پیدا کی نتوي اعوذ بالله من الشيطان لا بيد اعوذ بالله لاستعاذي دريسي غير دري تاريخي دي بعد سنة ثابت يوا اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه تي الله پناني سم پتا پوري د شیطان رټلی شوینا دا غد وسوسونه دا غد گډ وډو خبرونه او دا غد پوکونا دی هر سن پناہ غوارم پتا پوری ابو سید خدیر رضیم پروایت کی دا سیغہ را گلے دوی مسیغہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سرب دا سید بخاری کی روایت کی دا ثابت ہے دری مسیغہ اعوذ باللہ السمیع العلیم نعوذ بالله السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دا دريونا ثابت لي ودريونا جائز دي أو دا خبرم يا دا ساتي چي دا قرآن دا قرآن آيات ندي دا قرآن آيات ندي هاي سورة كرا غلي فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم هل تدي سرا غلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دا قرآن آيات ندي سورة باول كراية كنا ندي سنة جستادا قماني جدام دي سورة آيات بينا دي القرآن آيات ندي أو بلا خبر دي هذا ساتي چي أول پير چي تلاوت شروع كينو لازم بيوي أو بيا ويلو تزورت نشتي لك وستا موزكي سبحانك اللهم دي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله هو بس وستا چي بيا بل سورة شروع كي یا دوی مرکات تر پاسی سور فاتحه وی نسرم پا بسم اللہ وی اعوذ باللہ تا بیاویل اگه بیاویلو تا زورت نشتی داغی نباد آیت تی بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پا امداد دنم دالا سر شوروکم چی عام مهربان او خاص رحم کون که دے دیده باربایی که بسمله وی البسمله دا علماء اختلاف تی چی دا در سور فاتحی آیت تی او کنه دی
بازوي چې سورة فاتحة آیت ته صحیح خبر ده چې سورة فاتحة آیت نه دی. ها آیت ته په قرآن کې په یو ذکر راغلی، په کوم سورت کې راغلی؟ سورة النمل کې، انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. خو د سورة فاتحة آیت نه دی، دا مستقل آیت دی. او دلیل په هغې باندې څه دی؟ کوم حدیث قاری سره تا ذکر کو، قسمت الصلاة بيني وبين عبدي فإذا قال العبد الحمد لله كلتي بند سوي الحمد لله الله دي سوني كلتي بندوي بسم الله من سورة فاتحي شرعاتي لكم جنو كلو ده الحمد لله نا خا او ده سورة نازل شوية ده آيات نازل شوية ده بارده چه ده سورتون بمنزكي فصل راولي ده سورتون بمنزكي فصل چه پتا لگي چه ده سورة جدا دي دي صورتنا دي ده پار ده بسم الله چنه ده الله سبحانه وتعالى نازله کړی ده. حدیث کې درځي هر هغه کار چې بغیر د بسم الله نه شروع شي نو هغه کار صحیح فهو اقطع ببرکتی او سرت نرسی. نو بسم الله باندې ځان عادت کی، هر کار چې کوي په اوله کې څه وایي؟ بسم الله. بیا دلته دا فایده ده ساتي چ بسم الله د دین مخکی یو خبره چې هغه پټه ده، علما هغه بیانې چې هغه د هر ځای مناسب به وي. د بسم الله نه مخکی یو خبره ده پټه ده، هغه داسې ده لکه موږ وایو بسم الله الرحمن الرحیم شروکوما، خاص په امداد د نوم د الله سره. یو خبره دي کې پټه ده، خاص په امداد د نوم د الله سره قرآن ویمه. زموږ مطلب دلته دا دی، یو سړی د بسم الله ووي د خوراک نه مخکې نو څه مطلب شو؟ خاص په امداد د نوم د الله سره څه کومه؟ خوراک کومه. دا خبره به کې پټه ده یا بل څه کار کومه؟ نو دا خبره به کې دننه پرته ده. الرحمن الرحیم، الرحمن عام مهربانه او رحیم خاص رحم كونك. نيو مطلب داري الرحمن الله عام مهربان دي ودنياك وكافرهم ومسلمانهم كافر لهم الله خوراك وركي او روح صحيته وده طول ده الله رحمت او باخرت كي بيا مهربان دي بچا ومسلمانان وكان بالمؤمنين رحيما. رحيم ده اخرت سرشو، رحمن ده الدنيا كده. إمام ابن القيم رحمه الله وي ناشنا خبرك وي رحمن صفة تعلق ساتي دا الله سرى أو رحيم آغا صفة تعلق ساتي دا آغا سرى تشابن رحم كي. نو يا الله بقرآن كي وكان بالمؤمنين رحيما إنه بهم رؤوف الرحيم. خدي سيندي ويلي رحمن بهم. نو رحمن صفة تعلق ساتي دا سرى رحیم اللہ دے خود دلتا ذکر کی گی پا نسبت دا آغا چاچی پچا بنی اللہ رحم کی. او بے دلتا بلا فائدہ دے ساتھے رحمان اللہ پا خاص نمونو کی دے. نو آغا شاعر چکم ترشے دے پختنو کی آغا تا رحمان بابا ویل دا ناروا دے، دا آغا خپل نم عبد الرحمن دے، بندہ دا رحمان. خو بندہ دا رحمان نرحمان مجھوڑا کرنے بیا خود تزیاتے کے اخبرتے جا عبد الرحمن بندد رحمن بندد رحمن رحمن سنگ جوڑے دا دی بیا ناروا کاروکو. نو دا دا اللہ خاص نم دے الحمدللہ طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی الحمد طول صفتنا دا کمال حمدنا استعینی خصفات چی سمر دی دا بچا کی دی دا پا اللہ کی دی للہ اللہ دے و دا اللہ نمخ کی اللہم دے نو دا اللہم دے دا پار دے خاص اللہ لرے دی. یو مخلوقم دیسی نشتی چی باغ کی طول صفات تا کمالی، یو مخلوقم دیسی نشتی. کمال دا صرف دا چا دا پار دے؟ دا اللہ سبحانہ وتعالی دا پار دے. او چی سمر حمدون و سناگانی من دا اللہ ویوغی کمیت او چی سوچو کی دیزی کی چی ولی اللہ
دا سورت شروع کو دین نو ست تربیت کی پدی بنی اے انسان قران خود شروع کو خو حمدون و سناگان د اللہ دی روایت او بیا دا حمد چی دے حمد ویل اللہ حمد دا ذکروم دے شکروم دے دعام دا دا فائدہ دا ساتی دا ناشنا فائدہ دا ذکروم دے او شکروم دے و دعام دا سنگا سمو رب جندو بردان روایت تے بسی مسلم کی رسول سموی احب الکلام الاللہ اربع دا اللہ سلور خبر دیری خواخی دی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الاللہ واللہ اکبر دا ذکر دے شکروم دے جابر عبداللہ رضی اللہ روایت تے رسول سموی افضل الذکر لا الہ الاللہ غور ذکر سدے لا الہ الاللہ او افضل الشکر الحمد للہ او درم سدے درم سدے دعا جابر بن عبداللہ رضی اللہ روایت تے دام و اما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر او ریدلی دا افضل الدعاء الحمد للہ غور دعا کم ہے دا الحمد للہ دا سنین ترمیزی کی دا روایت نو دید پار دا مخکر اولو جو چی اے انسان دا طریقہ ازدک رب العالمین چی پالون کے دا طول عالم دے خدلتا یو سوال ذلکی رات لیشی چی مخکر روایت رازی ایاک نعبود یا اللہ مستاب بندگی کو دا بندگی دا مسئلہ اللہ ذلی حمد مخکر رینا بیانا والا چی بندگی خبر اگر تھا دا جواب دا غی دا دے چی کل دا اللہ حمدون اوینو دا بندگی توفیق برات ملاوش او دا اللہ حمدون بتسنگوے چی اللہ پا مخلوقاتو کی سو چکنو اللہ برات دا اللہ عظمت برات راک کارشی شکر بادا کی حمد بوے اللہ با دا توفیق در کی دسا دا ایمان در اولو رب العالمین رب پا معنی دا پالون کی دا تربیت کون کی خالق او چی کوا معنی ہے بدی کتن نرازی دا دی طول مخلوقات و تربیت سوک کئی غاللہ سبحانہ وتعالی کاغی انسانان دی کاغی پیریان دی کاغی زناور دی لارے و تخولی دی طولو تی تو اس دغتو گو رہا میگی تا چا پوکڑے دا گبین دی مچی تو گو رہا چا پوکڑے دی دی غوا دا دی میخیتا دی ویزیتا دی گرد دا چا پوکڑی دوی تم ہدایت چا کڑی دی اللہ کڑی ہدایت مطمئن اللہ رہو تا خولی دی جون دا رول متربیت والا اللہ کڑی دی رب العالمین عالمین عالم تا وی طول عالم تا پیریان انسانان زناور ارس کا دنیا دا و کا آخرت او عالم دا عالم ناغستے شاید او عالم پا عربی کی نخی تا ہوئی نو دا طول دنیا نخ دا قدرت تا چا دا دا اللہ سبحانہ وتعالی یہ تیرے اس حلیث رمیلاو چی توتے آتا تو ازدی سکم زدی کو توتے ماتے او نخ خوخ ہے دا دیکھنا چی تا دا دا چلکی اس اللہ دا دی طول دنیا رب دے او زور ورد او دا دی او دیسی دی او دیسی او دا صفات مک بینو سلوی نخص دا نخص دا طول دنیا نخص دا دی دا مخلوق طول نخص دا دا اللہ دا قدرت او ذکر یو شاعر سوی وفی کل شیئن لہو آیہ تدلو علا انہو الواحدو پا ہر شیئی دا خبر دن پرتر چی اللہ یکی وازی یو دے رب العالمین الرحمن عام مہربان دے الرحیم خاص رحم کون کے دے دلتا سبحان لکا لکا سوچتی ہو کنیو فائدہ او غدا کل جی منگو الحمدللہ رب العالمین اللہ رب دے طول عالم پالوکے طول عالم پزرکی سب ایدائشی لگا پزرکی سب ایدائشی یہ رہا چا اللہ رب دے دے طول دنیا و تربیت کی دے دے عالم نجیزو تا مخامخ شم گورے سوئی نتا تا سوئی الرحمن الرحیم یری گا موئی اللہ ویزا ما بل صفتو مشتی الرحمن الرحیم
تدينا بار الرحمن الرحيم دل تراو رب العالمين تلقى ويري كزل دي جواندي يلا طولنا كزل دي جواندي چه رب دا عالم دي ودي رب تجزم خامخشم چه حساب كتاب بي وغطي خبري وتاتو يا الرحمن الرحيم بيو فايدة بلد الحمد لله سر تعلق ساتي ذهن كرالا دا حمد ويلو سبب دي چيتا محبت كي او تتعظيم كي دا دو خبري بكي لازم دي نو من چي كلاو ويو الحمد لله نو زمان دا الله سر محبت بدير زكا چاقا معبود دي دا طول انسانان دلتراك الحمد لله نتاتيوي رب العالمين ربهم دي غوري معبود دي رب دي نتعظيم بزلك راغي نمينا او تعظيم دوانا جمشو او كلج محبت او تعظيم دوانا جمشي نبيا بتحمدنا وسناغاني وي الرحمن الرحيم مالك يوم الدين واكدار دور زيد جزاده يسرى كداتا بوسك تي الله رب العالمين نبات مالك يوم الدين ولا بيا الرحمن الرحيم ولا نولي دلتا الرحمن الرحيم مخكي كود مالك يوم الدين واكدار دي شنا خبره انسان يري واقدار دي دو رزي دا جزا نو رحمتي تمخ کی ذكر کو حدیث کی درازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لما قضى الله الخلق كتب كتابا فهو عنده فوق عرش اللہ چکر دا مخلوقات پیدا کرنو پیو کتاب کی لکلو کرو کتاب دا غصر دے برا او پا کتاب کی دولی کل ان رحمتی سبقت غضبی زما رحمت مخ کی شوی دے زما دا غضبنا دور مهربانه باچه ذکر سلف په وخت کې عالم تقریر کو د آخرت ته سخت بیانول یو بدو پاس بدوان خو ساده خلک وی حساب بسوک کې حساب او ته حساب الله کوي چې الله کې به بخلیو د الله نه امید بم ساتي او د الله نه به يرم ساتي نو ذکر د الرحمن الرحیم مخکې کو د سنه د مالک یوم الدین نه خبله فائده دور تدبر القرآن زمان لكي زمان چه بحر تکی کی ماتا استا سوسو حکمتون بیان کرده خدا وقت کمی تا چه کل سورة فاتحة شروع کرده الحمد لله طول صفتنا دا کمال اللہ لردی ولی اللہ لردی نبی وورا رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین نجي لو چت سو چت صفاتي دي ده حمدونو حق دار ندي حمدونو ده الله ده پاري ولي الله ده پاري دي بيوور ده الله صفات الله وچت ذات تزك حمدونو ده ده پاري دي وده ورسي دي كنا كتا سودهي چي بيه دير جوار بكي نزو سرسري ترجمه بي كو خيصة بخاتمو كنا دي سي بيانو تو سو اي الله سعطة يمولي توفيق راكي چي دا دي مبارك مجالسنا فايدة واخر مالك يوم الدين اختيار من دا ورزي دا جزاء دا دين پارا بای که جزاء تموي او ذكا دا خبر ولكي كما تدينو تدان سنگ چه كي دي سبرس ركي نو الدين دي زكي حساب كتاب توي ارأيت الذي يكذب بالدين كلا كذا عوام چیزا قرآن وینو دا هر لفظ آغا معنی که کم چیزا آغا بزین کی وی در غجن گنی دین لرا دین ندغ دین مراد دا کم دین اسلام تی آخری وجی دلتا با دین دا اینا رأیت الذي يكذب بالدين ایتالی دل دا آغا کس چی در غجن گنی حساب کتاب چی نبرازی قیامت مالک یوم الدین نو دیسی ونوی چی مالک الدین اختیار من دا حساب کتاب دا نا خاص ورزی ذکر کرده اے انسانانو حساب کتاب بکی یوم دا غیر پار یو رز دا لیکن سنگ چا اللہ سوئی پا سورة الرحمن کی سنفرغ لکم ایوہ الثقلان زرد چی پاری غبشو منگا
ستاسو حساب كتاب ته انسانان او پیریانو الله يستوصل حساب كتاب ورزر روانا صبرك سنفرغ لكم ايها الثقلان بلا خبره الله اختيار من ده طول ورزو ده دیکن ده نولی الاخرت تا خاص ذکر کرده فائده خو مالی رزیت ذکر کرده ها ولی اخرت خاص التا مطلق بادشاہی دا اللہ دا پا دنیا کے وقتی طور بادشاہیان شتی او پا آخرت کے بادشاہی صرف دا چاہ دا دا اللہ دا قرآن کے اللہ سوئی لمن الملک اليوم اللہ چکل دا مخلوق طول مرکی و ختمی کی بیابا اسرافیل علیہ السلام مرش اساگانی چی کم ملک اخلی آغا بسیشی اب مرش بيبا الله وزك لمن الملك اليوم لن با شايدة شايدة جواب ركولو ولا بسوك ني الله بخفل زالنا جواب ركي لله الواحد القهار يوازد الله با شايدة باورس سبحانه وتعالى مالك يوم الدين دغل رنا شنا ورز برا رازي بيساب كتابت چپا غرز طول خبر بدا اللہ پلاس کی نوزکا منگتا تا دوئے انسان رابطا جوڑکا دا چا سرا اللہ سرا عرص بدا غصر نبا بچی پا کار رازیو نمال او نا جیداد او نا نسب دا ابراہیم علیہ السلام دا دعا دا دعا ہما دے سرد سما کوزشی چکل از تلاوت کوم دا مخترش چکل نا کل زان لناسم سوچ کوم دا دعا سو إبراهيم عليه السلام ولا تخزني يوم يبعثون اي الله ما مشرم وباغورز جدا إنسانان برباسي يوم لا ينفع مال ولا بنون جي باغورز بفايدة نوركي مالنا ونزامن إلا من أتى الله بقلب سليم مغراغ إنسان جدا الله سر ملاقاتك بروغ زل سر الله إذا أغرز ده زلتنا من بجساتي أبنى شنورز يوم لا ينفع مال ولا بنون وده سورة جبلي قبرون كبراتي طول ده غرزت بانتظارتي او من جلال جوان دلتا تهرو سجي كو دام دقي ورزي لفاركو دا دعا لرا ناشنا دعاة ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنو إلا من أتى الله بقلب سليم روغز لا جا غباكي دا قناونونا غباكي دا غلط عقيدو دا غلط نظريون اللي منتدغز لنا سيبك إياك نعبد خاستا بندگي كو منگا عبادت خاستا كو يا الله دا قولي منگ دا الله سر لوز كو عهد كو بحر منزكي بحر ركاتكي جي الله خاستا بندگي بكو إياك نعبد مفعول مخي شويري دا فعلنا يعني رازي خديس عام چی عبادت کو منگ استا او دلتا دی سر آغلے دے خاستا عبادت کو منگ نو ولی خاستا دا تکے مخی شو دا دید پارا چی حسر پکی راشی چی یا اللہ صرف او صرف ستا بندگی کو بس تبل چانکو او الحمدللہ ام دغز امون منحج دی او دغز امون مذہب دی او دغز امون مسلک دی چی بندگی یک یوازی دی یو اللہ پا طریقہ دا رسول اللہ بس اگدی خبری بگی نیشتی بندگی دا اللہ پا طریقہ دا چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت تا مسئلہ بیٹی رکھ دا خو انشاءاللہ زبیتا پر روان درسونے کی تفصیلن بینو مزیب زیب رازی دا عبادت تا مسئلہ خلند دا عبادت ہر آغا وینات ہوئی او کارت ہوئی چی دا اللہ خوخی ظاهري وكباتيني
كظاهري وكباتني. تاسو تمدى احمد بن ابي الحواري وقيابا كلوه شاتي هذا تدبر القران غتريقي ما ذكر كولي وانا كنا هو يزوي تبينك وكخلي ناس انه بانتظار مكيديش يوزوان بكرباس في جماعه هذا هو قصر اياك نعبد سر سواقيته وسيدة لا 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 دقة واقع كم شيء يرور بينك أحمد بن أبي الحواري واقعات إذا غا راوي ويسوك جا واقعنا قال كيوي ويزيد أغا سركينا سنو أغوي جزا منسكوم ويباسي دو أو ويزيد العالم بهرت أو خوغر زيد مرة وغر زين شبير ألم نو أغا بدقة آيات كيلي يو إياك نعبد أو بيتي ويزو دشوما بیچ دے تاجود اللہ پاس اندو پیشمنی پر ٹیم کنو اغیب آق قائد کیلئی یو ایا کن عبود دمر عظیم آیت و ایا کن استعین او خاستان مرست وارو سمر ناشنا خبر یا اللہ استا بندگی کو استان مرست وارو سمت لبش یا اللہ خاستا بندگی کو او استا پا مرست وارو کو ذکر چلا اللہ توفیقنی واللہ العظیم کہ یو منٹ ہم دینداری ہو کہ یو منٹ او چرت زان تا دیسے دا غپا نظر ونا گو رہی چھے جا سوکیا ما ذکر دا یو حکمت مخی تراغ ہے انسان کی دو بیماریان یو زیرازی ریاکاری او عجب عجب دیتا ہو یعنی زان تا تعجب پا نظر کا تجزم سوکیا ما دوان بیماریانو علاج دلتا ذکر شو إياك نعبد خاص بندگي دا چاہ دا دا با اللہ لکے ریاکاری بنک و إياك نستعین یا اللہ خاص تانا مرست غوالو ستا پا مرست با عبادت کو زانتر تعجوب پا نظر مگو را اتاو سیلت ناسی دی درستا و یا کم ملگری چی اوری و دی طولو بندر اللہ خاص رحم و کرم یعنی زمان پشان دیر زیاد انسانان شد پا کروڑاو انسانان سوک ددی سوک گرزی لا گرزی سوک تجارتونا سوک لوبی سوک توغی تقالی سوک زغیبت سوک سا سوک سا او مو تا قرآن تناسی انو دا خاص رحم دیلی چا دا اللہ سبحانه وتعالی مرست بصیب دا اللہ نگواری ام توحید مسئلہ دا وانشاءاللہ دی تفصیل من مخکر ایسی یعنی غیر اللہ تا چغی وحل دا غیر اللہ دا پار نظرانی او منختی او قبرون لطلع دی دا پار او درگاونو تا دا طول دا دی آیت خلاب دی متوسط پا اولا کیوی چی با قرآن کی سوچ پا کار دی بغیر سوچ کار نکی یعنی دا آیت بریلیان اموی گو رہے وی کنے وی ایاک نعبد و ایاک نستعین بیلر شیو درگاہ کی بروتی ایاک نعبد و ایاک نستعین یا رسول اللہ مدد ایاک نعبد و ایاک نستعین پلانی بابا راورس ایاک نعبد و ایاک نستعین تاویز غالی دا بروت ایاک نعبد و ایاک نستعین پتور چرلبان عقیده دا ایاک نعبد و ایاک نستعین لویزوان راورس إياك نعبد وإياك نستعين أو مخلوق تسجدي لك أو قبرون سرطا أو دا غير التوافون كوا دا خطبة إخبال خبرك بيد روجين إياك نعبد يلا دا تندي وبلچا تنلك غير الله تبع وازنكم خاص من دقيبة ديواز ديو ربكم وإياك نستعين وخاص بتانا مرست موارم الله إذا من مرستوك فدي عبادتك اهدنا الصراط المستقيم أخايا منت لا رنيغا فايدة وحكمة دلتا غدا بعد غختو طريقو خوا ويمخ كده لاحم نو صناقاني هو بيسي سلوكا بيبعو فروما ده مسألة ذكرك سر عباس بس دمانزن بار بحلا سنی سے کہا گئی نہیں ہوئی لی یو تب گوری بل تو بیا رہی یہ رہا شیخ صاحب دعا گاری نہ قبلی گئی نہ خطب بدمانشی کی اس کا دی دروازی سے رسول غریب کی نہیں اولا سیدی سینے والی تاتا پیشی رہا کہو بیا اخوہ گوری سیدہ زی درزم اتر آزب اتاتا اللہ سے پیشی رہا تو رہا کیا پیشی دا خواہ شاید بدمانشی ہوئی پیشی مغاڑے والا بدی بدمانشی ہوئی نغسہ تاتا عجز پیسی را کلا دی و بخلا دی جنت ترکی او دی سی دی
الله نتي دعاء غواري نزانا جزك يلا ز غريب يما يلا ز فقير يما يلا ز محتاج يما حمدون استاد باردي سناغاني استاد باردي الله سبحانه وتعالى زكريا عليه السلام مبارك يسوي إذ نادى ربه نداء خفيا الله يغلق أنت كوازي من توك دارك دعاء ونبغت قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا يلا يردوك من بالكل كنزوري شيء او دسر ويختمي تكس بني شوي عجزيخ بلا بيانك شن يلا كم زورة او خزمي بچي نرولي دماغك بيأي دعاء اوغختن ودعاء سو وغتا شمال يوزو يراك يرثني ويرث آل يعقوب نتيجي دعاء ولا جزيخ كارك اللات وجالا لله حمد صفات دلالو يوالي بياني كده غير نبات بيا دعاء شوروك ده طريقة يزدكرا من ده كم زينة سورة الفاتحين او دينا ما نورم دير سيزدكو كشتا بك منغا سوچوكو الله دي منغل اغي توفيق راك خا اهدنا الصراط المستقيم يلا من توخا لارا نيغا سؤال بزرك دار ازي چی دا مسلمانان چی مسلمانان دی خونی غلار و تا ملاو شوی دنو بیسل بار باروی چی اهدن الصراط المستقیم جواب داده چی دی مطلب داده چی یا اللہ ما مضبوط وساطا پا دغا ہدایت بانی کم چی تا منتک کرے او دویم یا اللہ دا ہدایت دیر کزا کچی ہدایتوں کمی گوڑی ری ویزید الذین احتدو ہدا هدايتهم ديري تاسو بلدل يوني مسلطة وباز خبرو كه هدايت ملاو شوي وبازو كوتنين ملاو شوي يوني مسلطة الله سم هدايت ورکنه بلده چه دي هدايت تا پیغمبرو مزورت لري پیغمبر بس سورة فاتحة وي کنا بيوي آبا كم دندرا اللهم إني أسألوك الهدى دعا چه برسول مختو يا الله تانا سغو علما هدايت غو علما چه غد وده زورت لري موتا هو زورت لرو لرو يامو دا پختانه پا دير خبكي چکلو دتو اللہ دی ہدایت ترکی اللہ یتال ہدایت ترکی دو خکولی دعا دی جو سلیتا تو اللہ یتال ہدایت ترکی وی آمین بے ویرے و پیر بیو زکی منکتول ہدایت محتاج چا اللہ مگل سر اکی ہدایت راکی اہدین الصراط المستقیم بی اللہ ہدایت راکی دا کمی لاری دا نیغ لاری او نیغ لار دا اسلام لار دا نیغلار دا قرآن لار دا نیغلار حدیث دی نیغلار دا رسول سم تابداری دا نیغلار ندا پلانی مولی سب لار دا ندا علانی مولی سب لار دا او نبا آغا کتاب کی او نبا دی کتاب کی نیغلار قال اللہ و قال الرسول اطیع اللہ و اطیع الرسول تابداری دا اللہ و تابداری دا رسول سلم پا طریقہ دا سلف صالحینو دین دا مشرانو دا نیغلار دا وهذا صراط ربك مستقيما نغلار لا لارت قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم أيها حديث كي رسول صلى الله عليه وسلم كرخم ويست بزمك كما نعيك رجي رسول صلى الله عليه وسلم أو غالو تيتي نور كرخ ويست ويدا نغلار دا لا دا جنت تزيدارك أو چلي نغلار ما مولي أخوة دي أخوة كيجي لا دا لارنا هولي دلتا دیر تفصیل دیزی کی راجی خو تفصیل بے پر روان درسونو کیوکو اسی بم پر روان درسونو کیم دنی غلار دا تذکیر برازی نو اہدین الصراط المستقیم یا اللہ او خیام منتا کم لار نی غلار او نی غلار دا چا دا اخی دا اسلام دا لار جا قرآن و حدیث دی نو تفصیل مخیوش دلتا خلار عام ذکر شو نی غلار یسی صراط الذين أنعمت عليهم لار داغ كسانو چه انعام کرده تا پا غيباني داغ كسانو لار چه اللہ تا پا نعمت کرده او دا سوق تي اللہ ذكر کرده
من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين لارد پیغمبرانو لارد رشتینو خلقو لارد شهیدانو لارد نیکانو خلقو نتلتو یلما پدیل روانک ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما تمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق لطول من الذي نعمتك له ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك سنعمت بتاباني بورك ويهديك الصراط مستقيما نتدى دعاء غوالي يلا ما دخلك بلا روانك جغب پیغمبران دي نیکان دی شهیدان دی مؤمنان دی نیکان خلقت رشتین خلقت بدلت یو حکمت او غدا چی کلت اوی اهدین الصراط المستقیم نصوش تی دیت الارتی زخو یوازی انبیاء پا دیل آرمان زکی زمان کلیوال خدا مسئلی نمانی کلیوال دا مسئلی نمانی اغو برا تبیا وحبی وی اغو برا تبیا غیر مذهب وی بد مذهب أو بأدب براته ويدخل زي وازش اللو إنا صراط الذين أنعمت عليهم ما يريق ويقول دي خلق بإلى أرباني دي أنعمت عليه تبا إلى أرباني وازي ني نشت تبا إلى أرباني يريق يوري فدي باني پیغمبران دي نيكان دي شهيدان دي صالحين دي صديقين دي تغطوز مقمل قري دي پدي إلى أرباني غير المغضوب عليهم نغكسان چه غزب کرشه ده پا غویبانی نسوك تی یهود تی پا سورت المائده که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کرده چه دا غزب پا یهودو شه وَلَدْضَالِينَ وَنَبِلَارِدِي نسوك تی نصارا جی پا دیدوانو فریقینو که دا مرز ده دی یهود سر علم خو عمل نو او دی نصارا سر عمل خو علم نو نو زکر دوانا گم رہشو و دینا دا فائده دا ساتی چی اول علم تا زورت تا بیا عمل تا بغیر دا علم چی عمل کی اکثر اغبی دلیل ای دلیل پی نی او دا خبر ما تاو سر اکثر مخ کی ذکر کرا چی للتا غیر المغضوب علیم ولد دالین ذکر شو یہود و نصارہ تفصیل بکم سورتوں نے کرا روان دے بقرہ العمران سورت البقرہ کی دیر تذکرہ دے یہودو کی اور سورت العمران کی غالباً تذکرہ دے نصارہو کی علتے بیتا سو تفصیل خواہ ہو رہی دلتا جیتا کما لار اغوختا اغلار تا اغوختا چا اغلار نی غلار دا نلار دا اغل خلکو دا چی اغوی بانی غزب شوئے دے لکا دے یہودو پشان چی علم و سرشتی پو دی پا دین خو عمل نکی او نلار دے نصرانیانو گمراہانو چی اغوی سر علم نشتی او عمل کی بے دلیل بیا باز خلق دی سوچ کے کس دا با اغو پوری خاصی نا دا اتعام دی دا سور فاتحہ مانگ بار بار ویو کنے ویو سور فاتحہ خاص دی امت سردک ندا ناشنا خبر سورة فاتحة خاص دي امت سرد و دا دوٹی کی بکی بیا من خاص کو چا سرد یهود و نصارو سرد چی دا مرض با یپاغو کیو نو دا اللہ دی دا پا رزکر کوئی که تاسو که دا مرضی نو تاسو ام دزان نلری که بلده که پا تاسو که دا مرضی نو تاسو پا نی غلار نی دی دا پا رزکر کو دی سرد با دا اخپل درس ختم کو باقی مسئلہ دا آمین دا انشاءاللہ دا آمین مسئلہ بزر سبا تفصیلن بیانو که اللہ سبحانه وتعالی توفیق راکو چی آمین پا زور ویل پا کار دی که پا پتا بیوائیو او پا کم طریقہ بیوائیو او باز نور فائدی چا غد اہدن الصلاة المستقیم و الصلاة الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولد دالین دی سر تعلق ساتھی اگر انشاءاللہ سبا بینو اللہ سبحانہ وتعالی دی منک با قرآن بانی پوکی او پا دی آخر کی یو دو حدیئی خود یو ملگرین بزر تا پوسکو ما دا آغا ملگرو نچی دا آغا ملگرو نچی کم ملگری صحیح جواب راکو زبولا حدیه ورکو خو سوال ملگرانی اولانی سوال خزم یو کس بکار دگو رشنی چا یو دیو زینوی بلد بل زینوی
التطريقي وقرآن كده سوچ وده فكر زرزر بباني أو أسيب يوغر بلغر نولي التطريقي وقرآن كده سوچ وده فكر ما بينزل بين كده ختم کو درس خبر ختم کو چا ته معلوم دي سالور ها؟ ترى ده مرقرتيه كي؟